अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु। वनशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु वनशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैरि व यअमुरूना बिल मअरूफि व यनहौना अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। वक़ाल तआला कुन्तुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मअरूफि व तन्हौना अनिल मुनकरि व तु'मिनून बिल्लाह। व अन अबी राफ़िअ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि स्वल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लअन यहदियल्लाहु अला यदैक रजुलन खैरुल लक मिम्मा तलअत अलैहि अश-शम्सु व ग़रुबत। वअन अबी हुरैरता रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि स्वल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन दआ इला हुदन कान लहु मिस्लु उजूरि मन तबिअहु ला यनक़ुसु ज़ालिका मिन उजूरिहिम शैआ व मन दआ इला ज़लालतिन कान अलैहि मिनल इस्मि मिस्लु आसामि मन तबिअहु ला यनक़ुसु ज़ालिका मिन आसामिहिम शैआ औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। ज़मा इज़्ज़तमंदो, अल्लाह तबारक व तआला इंसानान पैदा करल और दयागो द रहनुमाई द पारा कि दा ژوند بدو दुनिया के सिंग तेरी अगेला पारा दे अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम सिलसिला शुरू करा और अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम दुनिया तरतल अखपल कौमुन ता बेहिदायत का दने को कारुणु और अखपल कौमुन बे मनिकोल दे अल्लाह तबारक व तआला दिना फरमाने ना दे बदु कारुणु ना ख अखलाक ख अमाल और हर द खैर रहनुमाई बे वर्तकोला हर बदना हर शरना हर फसाद न वे दो मनिकोल देते हुए लिखेगी दावत इलल्लाह अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। दा सिलसिला तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम कारो हर नबी चिरागल्ले अखपल कौम ते दावत वर कर दे या कौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरु। ए जमा कौमा बंदगी सिर्फ दे अल्लाह कवई तासुला दे सिवा बल सोक माबूद निश्ता दे। और देम खबर दे हर पैगंबर दावा ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा इन अजरिया इल्ला अला अल्लाह। दे तबलीग बांदे दे दावत बांदे दे खो कारों तरफ तबरुल बांदे दे बदु कारों न मने कोल बांदे तासु न शे न गवाड़म मजदूरी न गवाड़म जमा मजदूरी अल्लाह सकदा। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांदी द नबुवत और द रिसालत इख्तिताम होशो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम न रुस्सु बल पैगंबर दिरातलो वार निश्ता दे नो खत्म नबुवत पर सदक़े सरा अल्लाह तबारक व तआला दाकार द दी उम्मत जिम्मा गर्जोला और कुरान पाक के ऐलानों को पसलोरी में सिपारे के वल्तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर व यअमुरूना बिल मअरूफ व यनहौना अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। तासु के जमात पकार दे
دغه جماعت کار بسی الله الله دغه کار بدای یامرون بالمعروف خلق لبا د نیکو کارون طرف ته بلی سنت طرف ته بلی الله طرف ته بلی او د بدو کارون نه منع کوي وینهون عن المنکر دغه نتیجه صدا الله یو اولئک هم المفلحون دغه خلق دا کامیاب دي او بیا الله تبارک وتعالى خطاب کو کنتم خیر امه اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله تاسو غوړه امت یې تاسو غوړوال ستې وجه نه دی تاسو ولی الله خو کړی اخرجت للناس ځکه تاسو خلق لپاره وخت کړی شوی تاسو کار څه دی تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر د خو خبر حکم کول د بدو نه منع کول وتؤمنون بالله فالله باندې یقین ساتل او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې کار فضیلت خي لئن يهدي الله على يديك اے ابو رافع صحابي ته وي تستا په لاس باندې الله تبارک وتعالى یو کس ته هدایت ورکی هدایت کا کافر دی مشرک دی هغه موحد شي او کلمه طیبه وي مسلمان شي یا مسلمان دی لیکن دغه اخلاق دغه اعمال دغه کردار دغه گفتار دغه معاملات دغه معاشرت خراب دی او ستا په دعوت باندې هغه مز باندې ولګېدو ستا دعوت باندې هغه زکات ورکول شروع کړو ستا د دعوت او د بیان دی وجنه هغه کس حج کو عمره وکړه صدقه خیرات شروع کو روزي شروع کړل نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای دا تعالی پر غوړه د خیر لک مما طلعت علیه الشمس وغربت ټول دنیا نه دا غوړه ده څومره دنیا باندې ور راخیږي او په پناکیږي درې میخ چې څومره حد شزونه ټول نه تعالی پر دا غوړه ده د دعوت او تبلیغ د کار الله تبارک وتعالى فضیلت بیانی او الله تبارک وتعالى پیغمبر فضیلت بیانی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای ابو هريره رضی الله تعالی عنہ روایت ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمائے من دعا الى هدى كان له مثل اجور من تبعه لا ينقص ذلك من اجورهم شيئا چاچ یو کس نیغ لار طرف تراو بلو او دغه سره د دعوت دی وجنه په نیغ لار باندې راغی نو الله تبارک وتعالى وسمره غنیک اعمال چې استاد وینا دی وجنه کول شروع کړو هغه مر ثواب به تعالی راکې دغه په ثواب کې به سکمې ناراضي مثال کے طور پر تا یو کس دعوت ورکو چې موس کوا او دې موس باندې ولګېدو اوس موس کول د پابند شروع کړلا مرګه پورې څومره موزونه چې دوه کړل هغه مر موزونه ثواب تعالی هم ملاو شو او دغه په ثواب کې سکمې نه راغلی چې موس کړ دی هغه په ثواب کې سکمې نه راغلی نو کستا په دعوت باندې لس کسان موس باندې ولګېدلو نو مرګه پورې چې هغه لس کسانو کوم موزونه وکړل هغه لس کسانو ثواب تا ملاو شو او هغه په ثواب کې سکمې الله تبارک وتعالى نه راوړي ستا په دعوت باندې یو کس کوم نه هغه شلو کسانو موس دراغلل د قران پاک تلاوت شروع کو ذکر اذکار شروع کو نیک اعمال شروع کو دا قیام بس مرګه پورې سمره دې نیک اعمال چې کیستا دعوت دی وجنا تا ته حکم ثواب ملاويږي او دغه په ثواب کې بس کمه ناراضي نو دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من دعا الى ضلاله او چا چې څوک بدای طرف ته راوبلو ګناه طرف ته ګناه دعوت ورکو د ګناه محفل ولګاو موسیقي محفل ولګاو د شراب محفل ولګاو د ناچ غانې محفل ولګاو بل یو کار داسې ایجاد کړي چې خلق وایي چې د الله په نافرمانی کې مبتلا شلو نو الله تبارک وتعالى پیغمبر فرمایي کان علیه من الاسم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا او په خپل ګناهګاران دی او دی لیکن اقوم له ګناه وتا ته هم ملاویږي چې د دې کار افتتاح کړدا نو گویا نیک کار ته طرف ته بلل دا ځان له خپل آخرت خپل قبر خکول لی ځان له هغه بانک کې پیسې جمع کول لی هغه بانک کې کوم ځان له ذخیره جمع کول لی او څوک چې د دې کار نه خلاف دي نو هغه یا د دین نه خلاف کارونه کوي نو هغه ځان له آخرت کې خپل آخرت خرابي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من دل على خير فله مثل اجر فاعله چا چې ځاخ نیک کار ته څوک راوبلو هغه چې څومره نیکانه کوي هغه مناجب الله تبارک وتعالى دل ورکي دا د دعوت او تبلیغ فضایل فضیلت کتابونه دینه ډک دي